السلام علیکم قدرمندو سلمانو پای ما قدرمندو د پاکستان او د سری لنکا نن فائنل میچ وو د دین وړاندې چې کم دی یو ورځ بمخ کې یو میچ وو زبدا وې مچ نغې صفایده نه خو بیا یم وو په هغه کې چې کم دی پاکستان کم گیم وو کم لوبه وکلا نن بیا حق چل وکو کستا سو هیل کړي وی په دې باندو کندو کې اکثر تورنمنت جوړ شي نو پاره کې چې کم دی یو کمزور ټیم راشي و زورور ټیم ته کله مخامخ شي نو غور سره مزاخ او خندا وندې کوي او هغه سي چلول هغه گیم ابل ورغم د دې سره وشو نن ور سره بیا وشو د پښتو یو متل دی وای هر چې د هر نه کم وینوي غوښت د پرې کولو مطلب مې دا دی چې دیو دا سوره دی ګوره دغل ته دالو خړه خو بدل کې هم داسې چې کم دی کمزورې طاقت نه وي چې دا دیو کم گیم وکړو کم لوبه وکړه کم چې ورته ولاړ وې اب پرین شه په دشه د دې ټیسټ میچ جوړ کړی ورورا اتیا سو بالولې وواله او کم سکور یې وکوې دا د حل لري ورورا د ده د لاسه دا گیم لاړو ټیسټ میچ ته جوړ کړی او دې ته نه کتا چې ما ته کم هدف راکړی شوی لري ورورا ما ته کم سکور شوی لري دا د سټاپونو کار دی دا د رنزونو کار دی اب پرین شه یار آغا انڈیا آغا غمازیان تاسو پا مونگ نن خوشا لکڑا ستاسو نخو زمون دیر امیدو نو یقین نو که دیر امیدو نمو دنا خو بس نشویلو چی ولی قدر مندو دا گیم دا چا دا سو بیلی شو خپل رای پا کمنٹس کی لازیمی و شریک کئی چا دا سی تڑ کلاس لو با وکڑا کمنٹس کی را سی شریک کئی آغا چا تا معلوم دیار چا وکتو گیم زخوی دوم رخ پا کڑای مکنه ولی چې بل ورځنی میچ مونږ وی زه چلو څه پیدا نشته زه دا نننی اهم میچ چې کوم دی د دېو د لاسه لاړو هغه مقابلې هم ونه کړه که نه مونږ به دا ووایو چې زه یو دوه کسان نو کشتي وکړي مقابله وکړي نو اخر کې جیت هاري خو مقابله خو وکړي که نه دې یوه مقابله هم نه ده کړې یقین وکړي که دې ته د یو کالج نه یو ټیم تللی وی که نه هغې به د دې نه مضبوط او ښایسته مقابله کړی وی زما دا یقین دی او دې ته وګوره مړه لرې کاله کې